ولو تر مو یو لنډه خاطره بدل تفریح څنګه لکه چې سار چه جوړه لکه ولا کوم نن ته سار چه به جوړ کو وظیفه تر اغلی اس وظیفه تر اغلی او په هر حال کې دې کې ځخه سبه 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 تونه خلک زره مونږ هم پکې بچارا ولا ها او دې به خلک ونوي چې تاسو پکې نازیا ته ټوکی کوو